الله أكبر الله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون صدق الله العظيم. أول دي طولنا مقدم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا مؤسسة يا دا مدرسة يا دا دي قرآن الكريم دي خدمت لپاره بنيات نوم چه دي جمعيات خيرية أفغاني براي حفظ قرآن الكريم. دا طولنا زمون چه دي قاري صاحبانو دي علماء و دانشمندانو دي خوانا تأسيس شوي دا او د درې کلونو نه وروسته موږ وتوانېدلو چې خپله د ټولنه په دغې نامه باندې په وزارت اقتصاد کې ثبت او راجستر کو او د موږ سکتوري وزارت وزارت حج او اوقاف و. لیکن متاسفانه د مالي مشکلاتو په لحاظ د موږ د افغانستان د نورو فرعي دفاترو بندېدل او د هغې قاري صاحبانو معاشات در ټول ودرېدل. دلته په دې مرکز کې زموږ تقریبا زیات شاګردان وو، تقریبا د یو اتیا و سلو کسانو، خو د مالي اقتصاد په لحاظ باندې اوس موږ 50-60 نفر شاګردان لرو چې د غرمې د خوانه ډیر وي او د شپې د خوانه تقریبا دا 50 شاګردان چې حتی اوس د خوراک مصارف هم د وچې ډوډۍ د دی نه اخلو. الله دې ستاسو په ژوندونو کې برکت واچوي. دا چې موږ د داسې بنسټونو سره د تاسې په واسطه یو پل راته جوړیږي، رابطه هم پیدا کیږي، اول تاسو ته د الله عز وجل نه ډیر عظیم شان اجر غواړو، بیا د دغسې بنسټونو او د دا رقم بنیادونو ټول هغه مؤسسین، ټول هغه کارمندان، ټول هغه کسان چې نظریاتي شکل، مالی شکل او خدمتی شکل د کار په شکل ورسره همکاري کوي، د الله نه ورته زیات توفیق غواړو. او یو لوی پیام مو دا دی چې د خپلو خدمتونو ته او د دا رقم بې بضاعته او د دا رقم مراکزو چې هغې ته د چا ورفکر نه دی، د حکومتونو ورفکر نه دی، د دولتونو ورفکر نه دی، د سفارتونو ورفکر نه دی، خپل افغاني بنیادونه د خپل افغاني بچانو په خدمت کې زیاته توجه ورته وکوئ. نو د تاسې نه زموږ غوښتنه هم دا ده چې زموږ د مدرسې په هر بخش کې، د آبادۍ په بخش کې، د استادانو د معاشاتو په بخش کې، د شاګردانو د فامیلونو، داسې غریب بیچاره فامیلونو شاګردان موږ سره شته دي، بې بضاعته یتیمانان چې پلرونه یې د لاسه ورکړي، د هغې سره د کومک کولو او همدارقم زموږ د بنیاد د هغې فردي مثال د عیاشي او د باطۍ چې موږ اکثر اوقات ورسره ناتوانه وو، د هغې د توانمندۍ په اړه د تاسو نه موږ کومک، همکاری او مرسته غواړو. او د الله عزوجلال نه ځان ته او تاسو ته اجر عظیم او همدارقم توفیق د مزیدو اعمال صالحه و د الله نه تاسو ته او ځان ته غواړو. زمانی بنسټ ته دا ویل غواړو چې همیشه خپل مرستې له مدارسو سره او له بېوزلو خلکو سره دوام و ادامه ورکړي. زه د زماني بنسټ څخه ډېره مننه کوم چې موږ سره یې کومک وکړه، او الله دې نور هم توفیق ورکړو چې موږ سره نور هم کومک وکړي.